چیر دسړې دوجه به دی یا دوبین دی دوبین تم په خوانه ورته کې بوته دوبین هم وی کله مون اورون کوې تا غفلی دا یک رنگ هو جا په یو رنگ باندې شه سراسر موم هو جا یعنی داسې نرم شه چې تا ته هر یو انسان څه خبره کوي ستا خلاف دی وی خیر دی ستا نه چې خلاف دی وی خیر دی خو چې تا غ برداشت کولای شي کنه کله مون اورون کو په دغه شعر کې هم دغه مطلب دینه ظاهریږي چې موږ خپل اخلاق چې کوم دی هغه صحیح خپل کردار چې کوم دی هغه صحیح کو په ځان کې برداشت پیدا کو په ځان کې ټالنس پیدا کو او ټالنس سره مخ کې د مشیره بوزو او دغه ټالنس اکثر مخ په پرونه پیری دي چې دغه یوازې موږ لنده دی په کار خپل د حق لپاره فایټ په کار دی دغه خپل یو طریقه کار دی خپل یو پروسیجر دی چې خلک خپل حق لپاره فایټ وکړي خپل په حق باندې ودرېږي چې کم کسان انسان سره کار کوي دغوی د حق لپاره ودرېږي خو هغه هم د اخلاقو په دایره کې دنده چې هغه بد اخلاقي نه یو که تاسو یو کس ظلم کوي بېشکه ته د هغه خلاف اواز اوچتولی شي ته د هغه لاس نیوی شي خو چې هغه د اخلاقو په دایره کې دنده قدرمن اورېدونکو موږ له پکار ده چې موږ خپل تربیت هم کوو تاسو ته مخکې مو چې بعض انسان له ډېره غوسه ورځي هغه وچې رات غوسه زما فطرت کې شامل ده زما په نیچر کې شامل ده دغه غوسه زه خپله نه شم قابو کولی باقاعده د هغې ما ټیکټرس هم ښودلی وو چې موږ خپله غوسه څنګه قابو کولی شو یا موږ خپل داسې بیهیو چې هغې نه موږ ته هم تکلیفي کله کله او کله کله زموږ د وجې چې کوم دی معاشرې ته هم تکلیفي هغه بیهیو هم موږ خپل چینج کولی شو هغه عادت هم موږ خپل چینج کولی شو په هغې باندې موږ په نورو خپرونو کې ښه تفصیلي اگزامپلز هم ورکړي وو چې دا د دې اگزامپل دی تاسو کوشش وکړئ او یو اگزامپل بیا یو اړخ موږ ښودلی یو بل اړخ هم ښودلی وو چې دېکې تاسو سوچ وکړئ چېر دې باندې زه غوسه کېږم باغ به تاسو ته غوسه راځي او بیا سیم هغه کیس وو هغه ته موږ وویل چې تاسو دا وایئ چې دا ځای انجای کوم نه هغې تاسو به انجای کوئ په دې باندې موږ تاسو سره یو تفصیلي خبرې اترې چې کوم دی هغه کړې هم وي قدرمن اورېدونکو بل ځای کې اردو یو اقبال صاحب یو کوټ ہے هغه مې را یاد شو چې جس طرح چھوٹے چھوٹے سوراخ بند کمرے میں سورج طلوع ہونے کی خبر دیتے ہیں ایسے ہی چھوٹی چھوٹی باتیں انسان کے کردار کو نمایاں کرتی ہیں اور بیا شیر دیو جی کہاں سے تو نے اے اقبال سے کی ہے یہ درویشی کی چرچا بادشاہوں میں ہیں تیری بے نیازی کا قدر من الگن کو تا اقبال صاحب ہم دغا شیر چې اول خو دغه کوټ ته که موږ سوچ وکړو په دغه کوټ کې هغه وایي چې څرنګه چې په کمره کې واړه واړه سوراخونه وي او د هغه سوراخونو کې چې کوم ریز راځي کوم شواګانې راځي هغه موږ ته بیسیکلي دغه خبر راوړي چې